سلامونه ملګرو، خدای وکړو جوړه د سخت کالي به مو برتن وي. خوږو ملګرو په نړۍ ویډیو تاسو ته ښیم څنګه کولی شئ د فیسبوک غیر فعال ملګري در سره ختم کړئ. راځئ دغه ویډیو تاسو تر پایه راسره وګورئ. که چېرته مو خوښ شوه لازمه د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ. مخکې له دې چې دغه ویډیو پیل کړم یوه یادوري دا کومه چې که چېرته تاسو خپل د فیسبوک آی ډي کې مثلا داسې کړي وو چې کوم کنټینټ مونټایزیشن مو ترلاسه کړی وو، البته یا سټار وو یا سبسکرپشن وو یا کنټینټ مونټایزیشن وو، خو هر ټولز چې وګورئ بیا له دې طریقې څخه استفاده مه کوئ، ځکه یې مه کوئ چې هلته ستاسو مونټایزیشن ته خطر رسوي. نو تاسو له دغه طریقې څخه څنګه وکړئ تېر شئ. بیا که چېرته دغه ټولز نه وو درته فعاله بیا راځئ دغه ویډیو راسره وګورئ. که چېرته مو خوښه شوه لایک او د نورو ملګرو سره یې لازما شیر کړئ. زموږ فیسبوک پاڼه در سره فالو او یوټیوب کې مو هم در سره سبسکرایب کړئ. ښه راشئ خپل پروفایل ته. کله چې پروفایل ته راغلی ګورئ دا زما پروفایل دی. ښه لومړی به زه دلته څه کوم، پروفیشنل موډ به آف کوم. ښه تاسو وګورئ که دلته پروفیشنل ډیشبورډ ته تاسو هر کله راغلی، ښه زه تاسو ته ښیم دلته مونټایزیشن برخې ته تاسو ته سټار درکړی وو، کنټینټ، سټور فرانټ، سبسکرپشن، هر څه چې درکړی وو ګورئ دلته ستونزه پېښېږي. ښه نو که چېرته کوم آپشن فالو بیا یې مه آن کوئ، مه یې آف کوئ پروفیشنل موډ. ښه له دې طریقې څخه تېر شئ. نو دلته به دغه تاسو څنګه وکړئ پروفیشنل موډ به دلته ټرن آف کړئ. ګورئ زما تاسو ته دغلته همدغه پروفیشنل موډ چې و هغه مې آف کړ. کله مې چې هغه آف کړ وروسته بیک کېږم دلته پروفایل ته یو ریفریش ورکوم. ګورئ بیا ریفریش ورکوم. ښه تاسو وګورئ زما تقریبا 1100 فالوورز دي. ښه کله چې دلته راغلم نو وروسته د هغې نه لاندې وګورئ دلته یوه برخه تاسو ته راځي فایند فرینډز او فرینډز. فرینډز باندې به کلیک نه کوئ، دلته به په فرینډز باندې کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړ دغه برخه تاسو ته خلاصېږي. کله چې دلته دا برخه درته خلاصه شوه تاسو ته په دغه برخه کې هغه کسان درکوي کومو کسانو چې تقریبا د تېرو 3 میاشتو راهیسې فعالیت نه و کړی. یوازې ګورئ دا برخه راخلاصه شوه، کسان دلته درکوي نو تاسو هغه انفرینډ کولی شئ. نو دلته چې کله راغلی دې باندې مو کلیک وکړ وګورئ دلته دغه منیج وبښئ، د منیج باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په منیج باندې کلیک وکړ مخکې تاسو ته دغه برخه راځي لیست انټراکټډ ویت نو میچوال فرینډز یو انفالوډ. ښه نو لومړی کوم آپشن چې دی دغه لیست برخه چې وګورئ دلته تاسو ته یو څو کسان راځي. مثلا ما سره دلته کسان راغلل مجاهد صفای دی، شمس الله دی، مطیع الله سحري دی، مومن خان دی، ابوالباب وزیرستانی دی، محمد بلال هجران دی. ښه دا څو کسان دي. مثلا دلته زه دا یو انفرینډ کولی شم او دلته سلیکټ ملټیپل. ښه زه دلته په دې باندې مثلا مسلسل کلیک کوم راځم دلته دغه ټول کسان چې دي مثلا دغه وګوره دا هغه کسان دي چې ما سره په اکاونټ کې څنګه کوي فعالیت نه کوي. نو پر همدغه اساس یې زه څنګه کوم انفرینډ کوم. یو وګورئ دا به تاسو سلیکټ کړئ، داسې به یې سلیکټ کوئ. هر څومره کسان مو چې ختمول دا به تاسو څنګه کړئ سلیکټ به یې کړئ. ګورئ چې دا مو سلیکټ کړل د هغې وروسته لاندې تا ته یو آپشن هم درکوي چې په هغې سره به تاسو څنګه وکړئ. مثلا دا ما سلیکټ کړل، یو ځل راځم دغه لږ سلیکټ کوم. ښه انفرینډ کینسل، انفرینډ باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په انفرینډ باندې کلیک وکړ دلته به بیا انفرینډ کړئ. دلته 50 کسان څنګه کړل ما انفرینډ کړل. ګورئ هغه زما د فرینډ لیست څخه څنګه شول ووتل. مثلا د څو نور کسان هم پاتې دي د هغو له جملې څخه یو 5 کس پرېږدم د نور څنګه کوم دلته یې انفرینډ کوم. وګورئ کله مې چې دا سلیکټ انفرینډ مې کړل دا زما د ملګرتوب له لیست څخه ووتل. هلته 1103 شپېته وو که نه، اوس 1103 کسان دلته څنګه شول پاتې شول. د نور کوم کسان چې دي دا ما سره فعال دي. په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې خپل ټول هغه ملګري کوم چې ستاسو اکاونټ کې مثلا ستاسو پوسټونو ته لایک نه کوي، کمنټ نه کوي، شیر کوي نه، یا ستاسو اکاونټ هیڅ نه ګوري، نو هغه کسان دلته تاسو ته راخلي هغه تاسو څنګه کولی شئ ختمولی شئ، له منځه یې وړلی شئ خپل د فرینډ لیست څخه. خو که چېرته مو مونټایزیشن ټولز فعالو ګورئ بیا له دغه طریقې څخه کار مه اخلئ ځکه ستاسو مونټایزیشن ته ضرر رسوي، ستونزه پېښوي. نو په هغې علاوه تاسو کولی شئ چې له دې څخه ګټه واخلئ او په دې سره بیا فعال ملګري خپلو اکاونټونو ته مثلا اډ کولی شئ. په هغې سره به ستاسو اکاونټ هم په مخ پر وړاندې لاړ شي او همداشان ستاسو اکاونټ ان تر دې چې هر کله یې پرمختګ وکړ تاسو یو د مونټایزیشن ټولز هم ترلاسه کولی شئ. هغه که کنټینټ و که سټار و یو نه البته ټول ترلاسه کولی شئ که کار وکړئ. کنټینټ مونټایزیشن بیا تر ټولو غوره مونټایزیشن دی. ما ویډیوګانې پرې جوړې دي، کولی شئ زما یوټیوب چینل کې در سره وګورئ او همداشان د نورو ویډیوګانو لپاره لازما ما در سره تعقیب کړئ. په پاک رب مو سپارم. الله په امان ښه شي. ښه وختونه.